دغه بس کې دي او بس بیا خپل ریکوري کوي نه دا ټول لیور به مخکې لرکو او یو نوی لیور به ورته او یو ټوکړه چي کنه دا ډیر غټ ریسکی پکې نه خو یو کوم ریسکی کنه او دا خو داسې عمر وځي نه خو یو ټوکړه چي کنه یاره نه موږ سره ځوان نه ها مخکې شو مخکې به ریکور شو و لکه هغه بیا نه کینسر واپس راغلو کنه دا بیا څه بیا دوباره راغی دا دوباره راغلو بیا سیکنډ ټایم ورله ډیر مشکل بیا سروایو کرنا